دا د جمهور رئیس ټرمپ د کمپاین د مسؤول پاول منافورد لپاره د حساب ورکولو یوه بله ورځ ده. منافورد اعتراف وکړ چې په واشنگټن کې د اوکراین په ګټه لابي کړې وه. د منافورد لپاره یوه سخته ورځ ده، خو هغه مسؤلیت ومانه او غواړي چې ډاډمن شي چې کورنۍ خوندي او ښه ژوند ولري. هغه په دې اړه خپل مسؤلیت ومانه، خو دا هغه څه دي چې نوموړي کلونه مخکې کړي او ټول باید دا په یاد ولري. د محکمې سره د تفاهم یوه برخه دا هم ده چې منافورد به د رابرت مولر په مشرۍ د روسیې د مداخلې په اړه د ځانګړې تحقیقاتي کمیسیون سره همکاري کوي، خو دا تر اوسه روښانه نه ده چې منافورد به کوم معلومات شریکوي. منافورد تیره میاشت د ویرجینیا د یوې محکمې لخوا د ټاکس او درغلۍ په تور مجرم وپیژندل شو او له څارنوالانو سره یې د همکارۍ لیوالتیا ونښوده، خو د جمعې د ورځې د محکمې نتایج به د راتلونکې اونۍ له دویمې محکمې خلاص کړي. د سپینې ماڼۍ ویاندي سارا ساندرز د یوې بیانې په خپرولو سره وویل چې د منافورد قانوني مشکلات له جمهور رئیس ټرمپ سره هیڅ تړاو نه لري. کارپوهان وایي د منافورد په تړاو پرمختګونه کولی شي د روسیې د مداخلې په اړه نوی باب پرانیزي. هغه څه چې اوس تر ډیره په نومبر میاشت کې د امریکا په منځمهاله ټاکنو کې د دواړو ګوندونو لخوا د اکثریت په ترلاسه کېدو پورې تړاو پیدا کولی شي. جمهوریت غوښتونکي باید د دې تحقیق په اړه د یوه ټاکلي وخت د نشتون او دا چې په راتلونکي کې څه کېږي اندېښمن واوسي. نظر پوښتنې ښیي چې دیموکراتان د روسیې د مداخلې په اړه د څیړنو ملاتړ کوي، خو جمهوري غوښتونکي په دې اړه زړه نازړه دي. زما په نظر د مولر د تحقیقاتو نتیجه به په هغه څه پورې تړاو ولري چې په نهایت کې معلومیږي. موږ په دې هم نه پوهیږو چې آیا د مولر د تحقیقاتو په بشپړېدو سره به ټرمپ داخل شي او که نه. جمهور رئیس ټرمپ تل د روسیې د مداخلې داوی یوه دسیسه بللې او ویلي دي چې منافورد د 2016 کال د کمپاین پر مهال ده ته د لنډ وخت لپاره کار کړی دی.